خپل وضاحت کړو چې ډاکټر امجد ډیر زیات کارونه کړی زوتی مطمئن يم داغه د کارونه نو دونه د عوامو په عادت د پاره غوی لولو پروجیکټونه کړی دي نو که بیا ول ټیکټ ورکې نو سي اعتراض دی تاسو ته یوازې ما ته نه زما ما هو تاسو ته کوي یوازې زما په اعتراض خو نه کیږي چرته د اکثریت اعتراض دی دا اکثریت اعتراض یا بیا ول هو ټیکټ ورکای او دا خو پالټي به بیا زیات کوي ما سر دني پارټای نه شاته خو چرته د بلچا کمانډ نشته کنه بالکل شته ده نوم راته نه لی ما شریک ته چې د نن تاریخ په لري په دې خپل کې دا ویم چې ما ته ځل مت خاري چې زه دغه مخالف خبره کوم لیکن هغه خو ټول هغه منافق دروغ وي پریاشګه کې یو ځل بیا د تحریک انصاف کم خپه ملګری چې دی دا غوی یو لوی غونډه وشوي ساخلاله تاسو الزامات ولګول نیپ ته دی اپیل وکړو چې یاره غلاګانی شوې دا چا چا کړی په کم کم ځی کې شوی نو دا خو زمونږ ایم پیګانو لکه نغه کړی دی دا کم غلط کارونه چې کړی دی دا غی دی ما دا وی چې دا غی دی د غوشي دا غو سره دی صاحب شي چیرې په کم ځینو کې دا غلط کارونه شوی دی چې هغه دی ولی کړی دی زمونږ د پالټۍ بدنامیانی کړی دی که زمونږ سره خفګان او دغه راغلی دی خوم په دې راغلی چې مونږ تاسو د پالټۍ په منصور نو زما د نورو امپیګانو سره څه کار نشته زما خو خپل امپیا دلته د پی اپ 81 وو او اوس پی کې 6 شو دا غنه لکه خپل دغه د خفګان دی چې زما 15 کاله د پوره شو یو روپۍ پړې مال نه دره کړه چې زه د ویلج ناظم یم زما نه د خلکو تمه ده ما دې پالټۍ له د خلکو نه وټ غوښته ده نو په دغه وجه زما ته خفګان دی چې مال یو روپۍ پړې نه دره کړه چې ما د خلکو خدمت کړو سره علي خان صاحب موجود دی چې دا عزیز الله ګران رور هم دی او د پاکستان تحریک انصاف چې کله بنیادی خو دی کېدو په سواد کې نو عمران خان د دوی لمن رانیولی او وسی پرې خو دو علي خان صاحب ولی یوازې پاتې شوی وجه سو نه الحمدلله موږ یوازې نه یو تاسو نن دا پروګرام وکړو او چې کله ګورنمنت ختم شو د نوې الیکشن اعلان وشو تاسو یقین خاص کوي چې د پی ټی آی مرکز یا صوبې د زړو امپیاګانو لا یا د زوړ قیادت برقرار وساتو ځکه دینه ټول ورکر خپه ده
نو تاریخ انصاف تب نقصان میں لوشی چاغ و بیا تاریخ انصاف آغاز 2000 دو نش کم مخ کے حال واقع تب اور رسی خان صاحب زنگ اطلاعات مطابق تاسو چې د خپل ژوند دی پارټۍ ته وقف کړو او بیا یو د دغه نه چې د ملنګۍ ته هو لاړې د پارټۍ سره تاسو بے پناه مینه و نن اقتدار د بل چا په لاس کې دی پاور د بل چا په لاس کې دی علی خان چې دغه ملنګ پاتې شو وجه سره نه علی خان خو ملنګ نه دی الحمدلله خو خبره دادا چې په دې پاکستان کې خو اقتدار ما زاد نه دی او څوک چاله چې اقتدار ورکړي ناغو تو سڑی معلومی منگ دے تحریک انصاف کی چسوک ٹک ٹک خبری کئی سیٹ تک ایدار اشتا دی بلکل صحیح دا یو زواحد پاتی اما چپا پی ٹی آئی کی اما خوپا سیٹ دیوار سر اولاری اما بلکل صحیح دا خبر انجام دا سو خپل صحیح نے خوشحال ہے انہیں مستقبل پی ٹی آئی زمانگ دا داغی خلقو دا چیان میں نسی کم زمانگ سر پدی ٹیم کے را روان دی کنن عمران خان دے کسا بانو بیا بم پی ٹی آئی پی ٹی آئی کی بم داما یم ذہن کی اور رزدان دی راغلی چہ دا علی خان چہ ما پ بنیاد خودو پ سواد کی نو دیرا سرو او نن دے ما پر خودو اورز چردسا سنو مغست اغم مجبور دے زکہ چہ لیڈنگ او ز خو پاگی اغه شپگو پوس بانی ز پاتی شای ما پارٹی نہ شات خو چرد دے بلچا کمانڈ نشتے کنا بالکل شتے دے نوم راتن علی نوم نشما غستے زما استاد پار بریکنگ نیوز دے کنا بریکنگ نیوز دے خو زات دائم چ پدی ز کی کم لیڈر خود مختار اخلی نا غبیا لیڈر نشی پاتی کی علی خان چ دے غا ډیر درن خبر وکړه خو وضاحت و نه کو ته تحریک انصاف نشاته د چاله بشته خود نو موانه غستو او دا ډیر اهم کار کوند د ته پد د تحریک انصاف نشاته لابی د چاچ لیګ د نور کسان سره خبرې کو انصاف کو ځوانان هم ډیر دی او دا بوډاګان د سپین دا پشان بزرګان هم د سپین دا تاسو یو نو سه او غ ام پی او بیا وزیر شو تاسو ر ډیر لوی احترام ورکړو په دې علاقه کې تاسو مختلف د بجلی یو سټرایک کړو چې په هغه کې تاسو باندې شیلینګ هم شه او نن تاسو دا حل دی چې دار د بل چا په لاس کې دی او چا چې قرباني ورکړي سیټ تشوي او څوک چې په هوا را کوشي هغه نن په دغه پارټۍ کې مزه کوي تاسو وایي هغه خود دروغ جنو هغه په دروغ باندې ماته نه کوي د دروغ خبره تر وا او ماته د نن تاریخ پوری خدای واحد لا شریک ته چې د نن تاریخ پوری په دې خپل کې دا وایم چې ماته ځل مت خاري چې زه دغه مخالف خبره کوم لیکن هغه خو تور هغه منافق او دروغ وي په دروغ خبر اتر وا و مې ایوارډ را لاله کړه و په دې دغه کې او جانګیر ترين څه بلا کو او دا وته وینا وکړه وې دا زما نه کړي نو د دې هند پوری او تاسو ټول دې علاقې ته په جلسه کې ماته نکو یلی پار څه کې ویلی خو کله چې ما هغه سره دا خبرې اترې بیا کولې چې دا خلک ته زه په دفتر کې ناس یم دا خلک وای جی چې کله تحریک انصاف ډاکټر امجد صاحب له ټیکټ ورکو نو خادم محمد خان به کم ځای ولاړ بیا به داغه کم ځای داغه سره به ودری کبل ځای زه ډاکټر له بالکل دغه نه ورکوم دا اوټ نه ورکوم ډاکټر تنظیمي ډانچه بس تاسو سکی تنظیمي ډانچه خو جو زمونږ دا خلک چې دا کم را غوړ شوی دی دا کم خلک چې دی دا خپه خلک چې دی دی وسلای عمل جوړي او دا پاغي کې بزو یو شریک یم دا نقصان نه غنی چې د تحریک انصاف د تحصیل دفتر بن شو تالی ورته ولګی دی د ورکرانو چې کوم ستونزې هغه هغه د تاریخ خپل د دې دفتر کرای ور کوم لسمې ری به ورته وینا کړی چې د بری کوټ دی دا تا چې کم ځان له تنظیم جوړ کړی دی ته خو وینا وکړي چې دا کرای خو راتر یو دی ورکای ا انجنیر شرافت چې یو ځل بیا په خپل ریاشګا کې د تحریک انصاف هغه کارکونانو میٹنگ راغوخته چې پاغي کې کم باندې کارکونان دیغه پکې هم ول دون لوی گیدرینګ دی وکړو الیکشن را روان دی مقصد سده انجینر صاحب سم مقصد دی نو لوی گیدرینګ اول خو سویل بچ اساسه مننه دلته دراتک ازونګه د کوریج د دې مقصد دا دی چې الیکشن را روان دی الیکشن را روان دی ما وی چې د پی کے 6 کم چې نظریاتی کسان دی یا دغه هټ کې کم چې نور کسان دی د پی ٹی آئی دا زور غون کما او د دو وره ما د دو ذهن وګورم چې آیا دو د موجوده کم ایم پی ایس چې دی آیا دو د غول مطمئن دی که مطمئن نه دی نو دو ما صرف جج کړل تاسو تاسو به دا خبرې اوریدلې زما په خیال چې 99% خلک چې دی نو هغه د موجوده ایم پی ایس لا خپه دی
د دیر آباد څنګه چې ما په خپل سپیچ کې وی چې د دیر آباد بزو د خپل د خاندان چې زما په دی پی کی 6 چې ما ما خیل دي کسونه خاندان دي زما یا د پالټل هټ کې چې کم زما مرګری دي زوب هغه هورا غونډو ما سلا سره د قومي جرګې کې یو ممبر یم د قومي جرګې چې سم ممبران دي ابه هون زورا غونډو ما او سره د تحصیل بیر کوټ کم چې پریس کلب مرګری دي ابه هون دلته غونډو ما د اغه سره به هون زو سلا مشوره کوم او چې دا درې وړ پروګرامونه زو کوم د دیر آباد پرایوټ کم سکول چې دي 53 سکولونه دي پتا سری بیر کوټ کې دا غي پرنسپل زیا اونر ابا هورا غوندو ما تاسو په دې ګیدرینګ کې د تحریک انصاف پجامه کې ناس موپلر د ډایس لوګو شاته د عمران خان تصویر او د دینه مخ کې شرافت چې واغه ازادي اختیار کړی و تحریک انصاف نه نو دا لګ زمونږ په ذهن کې شک او شوبات پیدا کړي او د ډاکټر امجد صاحب د طرف هم چینن کم سټیټمنټ راغله پاغه کې مو واضحه د غشوی زیارت د پارټۍ ته نقصان رسېږي وای رشتہ پخلا راضی سٹیٹمنٹ دا سب دے ہوتا دا امجد نمو آغستو رشتہ وی پخلا راضی دا بالکل دا امجد سٹیٹمنٹ دے نو سنگج باغی کے لکھلو چیرا دے با جنڈن استعمال دے با پلانین استعمال زوب با عدالت تلا شما نو زما دے مرگر ہوئے دے ٹول اخبار پڑھاو کڑھو وی ہوں پٹو والا گوا ہوں جنڈا والا گوا دے عدالت تزی لڑ دیشی پتہ کو جگہ دار جانے نوٹس راشی بیا با عدالت پیس کوئی دار جانے دا ہر جانے فرض کا نوٹس ہی نو دا کم بیان چھ پمانن لگے دلے دے ماتے پکی دا کم الفاظ استعمال شی دینو دا نوٹس دو اغول ہو لے گلے شما ٹھیک انجینئر صاحب تا سوسا میسج ور کو دے نی گیدرنگ لا مخالفین تو پکی تا سو خبر و اور ولین استاد سو مین مقصد سدے ٹکٹ حصولی دا کنا آیا پارٹی ل نقصان ور کو دی ٹکٹ وصولی خوب دے نشتے چیز زما رکنیت ختم دے زخو درخواست نشم اور کولے ہو زمان زونگا بخو خوب دائی فرض کا دا پی ٹی آئی مشران خاص کر محمود خان یا زونگا مراد سعید صاحب آغو فرض کا دا خبر آغو تر رسی آغو واوری او د پالټۍ په مفاد کې نو کم از کم دا موجوده زونګه د پی کی 6 کې دا کم دوه ممبران دي نو په کار نه دا چې دوله ټیکټ میلاو شي فرض کړو ټیکټ میلاو شو نو دا ځان سره ولي کوي دا موجود به یاره ډیر په مشکله بغټي نو انجنیر صاحب بیا خو دا غو سټیټمنټ ټیک نه دی لکه چې هغه ویل چې تاسو پارټۍ له نقصان ورکوین دا خو بیا د تحریک انصاف نقصان دی دا نه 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 ګیدري نقصان نه دی نه دو ځان سره د لیکلی راوړی چې دا په 2013 کې به موزه ما ټیکټ یو په 2018 کې موزه ما ټیکټ یو پر اور بلاک به جوړو ما وزارت به هو علامه دا تاسو په خپل وضاحت کړو چې ډاکټر امجد ډیر زیات کارونه کړی زوتې مطمئن يم دا غه کارونه نو دون ادا عوام په عادت د پاره غو لولې پروجیکټونه کړی دي نو کبه ول ټیکټ ورکې نو سي اعتراض دی تاسو یواز ما ته نه زما ما هو تاسو ته کوي یواز ما په اعتراض خو نه کیږي چرته د اکثریت اعتراض دی دا اکثریت اعتراض بیا ول هو ټیکټ ور کوي او دا خو پالټي به زیاتې کوي زما یو اعتراض یا زما یو وټ خوښ نشي کولای زه بس تو کما زه خوښ نشم کولای خو فرض کا سروي شوی دا ایجنسیانو بس سروي کړي چرته هغه پاپولر دی او هغه غټلې شي باوجود د دې دا کم کسان چې دلته ول د دوی په مخالفت فرض کو دوی مخالفت وکړو او غټلې شي بس بیا غټلی شو بیا خو فائدہ نشوا غټی دی نه دا انجینیر شرافت زنګ سره موجود و علی خان په خپل ویناګانو کې تور ولګو چې دا پاکستان تحریک انصاف نه شاته بل الله بي چې دا غا موجود دا زکا پارټۍ ته نقصانات ملاوي کې انجینیر شرافت هم د ټیکټ د وصولې خبره رد کړه او د خپل ورکرانو مبادات چې دی هغه اولین ترجیحات وګرځول د کیمرمن حضرت حسین سره سہیل بچا بری کوټ ډیر د خوشاله خبره دا او نن چې زه دا کم خلک یې نما او دا پروگرام یې نما نو زه ټولو ته په خیر علی ویم او د زړه اخلاص ورته په خیر علی ویم د ټول لاول زو د پی کی 6 د اتی یو کونسلو ا د دوکم دیر ویل کونسلو موجودینو ته په خیر علی ویم الیکشن 2018 جنرل الیکشن را روان دے ازوبہ دے ڈیر افسوس سر دا ہوئے چی دلتا زونگا ایم پی ایز موش دے ایم این ایز موش دے دے زلی کیبینٹ موش دے چی پیو کور کی ہو چرتے یو دور رونا خفشی تو داغی کور مشر یا داغی خاندان مشر یا داغی علاقی مشر راشی خوزو با دیر دا افسوس سر ہوئے دننا پوری
په پوره سواد کې تاسو ماته یو ایم این ای ایم پی ای یا د ضلع ممبر داسې نشی ښوولی چې یو کس خفه شوی او دې پسې تللی. ډېر کسان ډاکټر حضرت علي پشان، امان الله، حبیب چې نومونه مې درته شروع کړل د ختمېدو به نه هغه لاړل، چا د این پی ټوپۍ په سر کړه، چا د پی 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 ټوپۍ په سر کړه، څوک مسلم لیگ ته لاړل. خو بیا هم افسوس چې د چا سره غم نشته،